ملګرو دا 2001 ماډل دی او پیټرول دی، گاڑی ښکلی گاڑی دی او ډبل کیبن دی، صحیح ده. د دې ګیرو بالکل هر څه په ذمواری دي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو، څنګه یې؟ امید لرم چې ښه به یې. ملګرو نن بل سره ډاکسن گاڑی شیر کوم، او ډېر ملګري تپوسونه هم کوي د ډاکسنو، نو دا زموږ سره پیټرول گاڑی راغلی دی او ریټ برتم وایم او گاڑی برتم خایم. نو ملګرو دا 2001 ماډل دی او پیټرول دی، گاڑی ښکلی گاڑی دی او ډبل کیبن دی، صحیح ده. د دې انجن د دې ګیرو بالکل هر څه په ذمواری دي، او گاڑی نور ښکلی دی، د باډی نه ښکلی دی، او نمبر یې شوی دی، د سوات نمبر دی، او وایټ کلر دی، د فریم نم ښه دی، دن دې موږ سره تاسو کتیم شي. دا 2001 ماډل دی او پیټرول دی، صحیح دی جی، او اٹومیٹک گیئر دی. دې ډبل کیبن دی او سیټونه هم ښکلي دي. ملګرو دا پکې د دې فریم دی، او ټیرونه لږ شانتي کمزوري دي. انجن یې تم خایمه. ډېر ملګري تپوسونه کوي په ډاکسن پسې، او نن دلته ویډیو جوړوم ما په ډاکسن باندې، بیا چاته پکاري. ښه، دا د انجن روم دی، او دننه مکمل صفا دی، او سخوګ رخوګ څه پکې نشته. او یاره ماته اوس خاص پته نه لګي چې د انجن څو سی سی دی، او په چیسس باندې 2000 سی سی ښایي. د فرنټ دی، صحیح ده، او ډیک سیلون هم برابر دی، بانټو. نو دا گاڑی دی او موږ سره راغلی دی، او بیا چاته پکاري. اکثره د دیر او د چترال ملګري تپوسونه کوي، نو دا موږ سره ښه گاڑی راغلی دی، ډبل کیبن دی او 2001 ماډل دی او وایټ کلر دی، پیټرول دی. ښه ملګرو، پیټرول دی او دغه کنډیشن دی. تاسو ته ما خو نمبر شوی دی، د سوات نمبر دی، او د دې موږ 12 لک روپۍ ډیمانډ کوو، خبره پکې کوو. دا پازان کارزون فضا خیلی کو لاړ لے 100 روپے 12 لک روپے ڈیوان کو، او خبر پکې کوو. دا وان سیڈونم خبر ابر دی، نور خیر رنگونه منګونه وبکی، او سو پکې بیا بیا کوي. نو راشه گاڑی وګوري، نو ریڈ پرسر بالکل کې کوي به سره، او چې خبرې ته کې نو خامخا رعایت پر سره کوي. نو دا اوس زموږ سره ډاکسنو مجې ملګرو سره شیر کما، او انشاءالله بیا میلاویږو، او ښه دوا بعد اوسې. الله پمان.